د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ د افغانستان د کنګل شویو پیسو د خلاصولو لپاره د بهرنیو چارو وزارت لیک ته غبرګون ښودلی دی. ویسټ په یو ټویټ کې لیکلی دی چې په افغانستان کې بشري ناورین د پخواني حکومت تر سقوط وړاندې هم و، او زیاته کړې ده چې کانګرس ته د اسلامي امارت په لیک کې د اقتصادي ستونزو او بشري ناورین علت ناسم تعبیر شوی دی. امریکایي چارواکو کلونه وړاندې طالبانو ته څرګنده کړه چې که دوی له نورو افغانانو سره یوې سیاسي هوکړې ته د رسېدو پر ځای له پوځي لارې واکمنېدل غوره کړي، نو مهمې بشردوستانه مرستې به د هغو د اساسي خدمتونو په ګډون چې د نړیوالې ټولنې له لورې په مرستو پورې له سخت تړلي دغه اقتصاد سره کېږي بندې شي. او دا هغه څه دي چې وشول. که څه هم حکومت مانی چې افغانستان د پخواني حکومت تر سقوط مخکې هم له بېوصلۍ سره مخ و، خو په وروستیو دریو میاشتو کې د پیسو کنګل کېدل په هیواد کې د بېوصلۍ د زیاتوالي لامل ګڼي. تحریم ها و مسدودیت های سه ماه اخیر نقش بارز خود را دارد. ما باز هم تاکید میکنیم که با این معضل اقتصادی باید برخورد سیاسی نشود. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي چې اسلامي امارت باید خپل مشروعیت د خپلو کړنو له لارې ترلاسه کړي، خو باورونه دا دي چې په هیواد کې د هر ډول وضعیت بیه ولس ورکوي. فعلا حاکمیت افغانستان در یک انزوا قرار گرفته، هنوز تعامل سیاسی، اجتماعی و اقتصادی با جهان و با حاکمیت فعلی افغانستان به صورت درست صورت نگرفته. امریکایی‌ها دو هدف دنبال میکنه، یکی از اهرم اقتصادی به عنوان ابزار فشار علیه افغانستان استفاده میکنه و دوم میخواهد افراد نزدیک به خود را در ساختار سیاسی افغانستان سهیم بسازد. تر دې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت د چهارشنبه په ورځ د امریکا کانګرس ته په یو لیک کې د افغانستان د کنګل شوي پیسو د خلاصېدو غوښتنه کړې وه، او په افغانستان کې د مالی او اقتصادي ستونزو اصلي لامل د امریکا له لوري د افغانستان بانک د زیرمو کنګل کېدل بللی و.